جی بی یو درې څلوېښت د امریکا د ټولو بمونو مور چې د لومړي ځل لپاره په افغانستان کې کاریږي. امریکا دغه 12000 ټونه درون بم په 2002 کال کې جوړ کړ چې 4.5 ټونه تر ټولو سخت چاودیدونکي توکي ایچ پک پکې کارول شوي. د دغه بم اوږدوالی 1.5 فټه یا 9 متره او پیړوالی 1 متر ته رسیږي. تخریبي شوا یې تر 1.5 مترو او د تخریب قوت یې تر 200 مترو رسیږي. دغه بم چې امریکایي ځواکونه د استعمال هدف رواني عملیات او د داعش له منځه وړل ګڼي د جی پي ایس سیستم په وسیله رهبري کیږي او له 130 الوتکې څخه د چترۍ له لارې پر هدف وړ ځای ورخوشي کیږي. جی بی یو درې څلوېښت د ځمکې په 15 مترۍ کې انفجار کوي او شاوخوا 300 چاودنې او شعاع لري. په افغانستان کې امریکایي ځواکونو قمندان جنرال نیکولسن چې په چین کې جی بی یو درې څلوېښت د هغه په لاسلیک او اجازه غورځول شوی وایي چې دغه بم د دوی د رواني عملیاتو یو برخه ده. د رواني چارو شنونکي وایي چې د دغه بم رواني اغیز خورا زیات دی او تر سلګونو مترو پورې د خلکو تنفسي سیستم، ځیګر او سږو ته زیان رسوي.